بسم الله الرحمن الرحیم. سبا 1 دسمبر په ورځ د جمعې 2 بجې په تخبای مردان کې زمونږ د سابقه ایم پی افتخار مشوانی سے په حجره کې کنونشن دی او هغه کنونشن انعقاد لپاره نن په حجره کې کرسي صوفې تامبوان دی باندې پولیس چاپه ولا او هغه ځای نه دا سامان راغونډ کو د زمونږ د پارټۍ په ګرد ضلع کې چې کوم دی گرفتاریان شروع شوي دي او پولیس لګیا دی په زور جبر او په زبردستۍ باندې زمونږ د کنونشن خرابولو کوشش کوي. زه په دې اکله دوه خبرې کول غواړم. مردان او د تقبې غیرتي پښتنو دا حرکتونه دوی موږ سره ارزه وکړل، خو د الله په فضل سره او د ولس په امداد سره او د ولس په تکړتوب باندې چرته هم کامیاب نشول. ما دا یقین دا چې سبا به د مردان خلک او د تقبې خلک چې کوم دي آب راوځي د دې پی ټی آی پاکستان تحریک انصاف د کنونشن کامیابول اوس زمونږ ضد جوړ دی. خامخا په خپلو حجرو کې موږ ته چې کوم دی ناستي موقع نه راکوئ. دغه ټولې پارټیانې تقریرونه هم کوي او کنونشن یې هم کوي دا نورې، خو زمونږ سره مو چې کوم دی ظلم او جبر او فتنه مو را سره شروع کړې ده. الله دې تاسو ته د خپل عملونه چې کوم دي درسیخ کړي. موږ به د مردان پښتنو ته وایم موږ به دا کنونشن کوو، دا زمونږ پښتو ده او زه به درځم، بلکې داسې وشمارئ چې زه تقبې ته را رسېدلی یم. ولې چې زه نن شپې چې کوم دی وځم او انشاءالله زه به خپل ځای ته ځان رسوم. تیر ځلې لارې ونیولې او دا ځل دا موقع نه ورکوو. خو تاسو ته وایم چې که سبا کنونشن ناکام شو، هله ناکامېدی شي چې د یرې نه تاسو راونوځئ او که چېرته راووتئ نو د ولس مخه چاپلار هم نشي لیدلی. نو سبا به تاسو راوځئ، زه به درځم او انشاءالله په خپل د پرایویټ حجره کې که په ځمکه و موږ به کینو خو کنونشن به کوو. ما یقین ده چې دا غیرتي پښتانه د تخبې خلک او د ګرد د مردان ضلع خلک د حق دپاره رښتیاو دپاره عمران خان دپاره او د پاکستان کې رول افلا دپاره به موږ ملاتړ کوي. انشاءالله سبا به وینو. دویمه خبره، زمونږ د مردان په هغه کې څه خبرې شوې وې چې مشرانو خپله منځ کې څه اختلافات دي، نو عموما د خپلې ډلې کې اختلافات هم راځي، خبرې هم راځي. عاطف خان، علي امین خان، دا ټول موږ مثال د ورونو په شانتې ده او زمونږ یقینا اختلافات راتلل، خو هغه اختلافات چې کوم دی علي امین خان دی او مجاهد خان، اسد قیصر صاحب دي ټولو پکې دلچسپي واخیسته او هغه زمونږ اختلافات ختم دي. موږ د یو موټي په شانتي یو، په اتحاد یو، په اتفاق یو او سبا به انشاءالله چې کوم دی د زمونږ د مردان د پی ټی آی اتحاد به ټول وینئ. تھینک یو.